السلام علیکم ویلکم ټو میټا لینکس. اکثر ملګری د تپوس کوي چې مونږ ته د انالیسس په حواله سره هم یو مختصر شانتي ویډیو ریکارډ کړي. نو د انالیسس حواله سره کمپلیټ معلومات او کمپلیټ ایکسپلینیشن ورته تاسو په دې ویډیو کې ملو شي. یو ټریډینګ دا دی چې مثال په تور باندې یو کس د ښکار د پارزي او هغه میان او کب د نیول غواړي او د ځان سره صرف کونډه واغسته او پاره کې څه خوراک کې خود ولاړ او په سین کې هغه خطه کوي او پاره میان راټینګي او دویم کس هغه پروفیشنل شکار کوي. هغه ته دا پته وي چې په دې اوبو کې د میان په دې ټایم کې وي او په دې سیزن کې وي، په دې میاشت کې وي، په دې هفته کې وي. د دې لپاره دا ټایم دی او د دې لپاره د اوبو دا چړ دومره پکار دی. باقاعده چې تاسو کم کسان د کبانو ښکار کوي دا غي نه تاسو ته پوسو کې نو غي به تاسو ته دا وایي چې او د دې لپاره خپل ټایم دی او د اوبو دومره بهاو پکار دی او په دې ټایم کې تاسو په دې باندې شکار کولی شئ. نو دا خبره تاسو ځان سره نوٹ کړئ چې تاسو په باینانس باندې ټریډینګ زده کو چې دا ټریډینګ دی او په دې باندې مونږه فیوچر ټریډینګ داسې کو سپورت په داسې کو پی ټو پی کې به مونږه ډیپوزټ اند وډرا او د دې چې کوم داسې اهم سیټینګز دی په دې تاسو پوه شئ. نو د دې مثال داسې دی چې تا یو کونډه راواغسته او دا چل درځي چې وبو ته د ښکته کې او په دې ته مې رونی سي خو کم ټایم کې تا د پاره شکار پکار دی کم ټایم مناسب دی نو دې ته انالیسس ویلی شي. نو دا انالیسس د کرنګي په دې کرپټو ټریډینګ او سٹاک مارکیټ ټریډینګ او فورکس ټریډینګ په دې ټولو سيزونو کې زموږ د لپاره پکار راځي. انالیسس کته نوې زده کړې نو ته به همیشه د بل د سیګنل محتاج وي او چې تاسو انالیسس د کړی وي نو ته د بل چا د سیګنل نه محتاج بلکې ته باقاعده تور باندې تلی شي او په خپل باندې په چارت باندې کتلی شي کوم چې تاسو کینډل سټیک کتلی وي نو په دغه کینډل سټیک باندې خپل انالیسس کولی شي چې دا مارکیټ دی وخت کې کم طرف ته روان دی دا بولیش دی دا بیریش دی په 4 هاور ټایم فریم کې په 1 هاور ټایم فریم کې 15 منټ ټایم فریم کې یا 1 ډے ټایم فریم کې دا کم طرف ته روان دی او د مارکیټ دې طرف ته تک څنګه دی اس ام سی سټریټجیز دی دا آی سی ټی دی پرایس ایکشنز دی دا ټول ته کمپلیټ انالیسس ویل غواړي. نو دې ته مونږه انالیسس وایو. په دې کې د ټولو نه اول چې زموږ سره کوم ټاپک دی نو هغه زموږ سره د ټیکنیکل انالیسس دی. د ټیکنیکل انالیسس مین دا دی چې ټیکنیکل انالیسس کې مونږه به ټریډینګ ویو چارت باندې ګورو او په دې باندې خپل انالیسس کوو چې زموږ د مارکیټ په کم طرف ته زموږ چې کمپیرډ کورس دی نو پاره کې دا بیسیک چې کوم سيزونه دي دا خو مونږ په ویډیو ریکارډ کې تاسو ته ایکسپلین کو خو اصل چې زموږ 2 months کم کلاسز دي چې هغه زموږ په ویک کې 2 کلاسز وی او پاره کې ډېر اساینمنت حواله کیږي ډېر په فول ایکسپلینیشن سره هغه کلاسز مونږ اخلو نو پاره کې ټول زموږه سوري ټیکنیکل انالیسس وی ټیک شو جی. نو ټیکنیکل انالیسس مونږ ته خایي چې مارکیټ رجحان کم طرف ته دی او بل رسته سیګنل په خپل باندې جوړول شي او کله څوک سیګنل درکې نو کم از کم تاسو به د دې پته وي چې دا مارکیټ دې طرف ته ځي نو دا اوس ډیماند دا سپلای دا بای زون دی دا بیرش ټرند دی دا زموږ سره هایر هاي دی دا هایر لو دی د دې ټولو سيزونو وتا ته پته د دې سيزونو پته وتا ته په ټیکنیکل انالیسس کې لګي. ټیکنیکل انالیسس مين دا دی چې ته په ټریډینګ ویو چارت باندې باینانس کې کتلال شو ته په چارت باندې کلیک کې نو د الټنم ته آیډیا راتلی شي خو دا چارت چې کوم دی نو دا د ټریډینګ ویو چارت دی خو کمپلیټ کته ټریډینګ ویو چارت کتل غواړي نو بعضی کسان میسجونه کوي چې ټریډینګ ویو چارت په مونږ څنګه ګورو او ټریډینګ ویو چارت په مونږ د باینانس سره لینک کوو نو د دې هیڅ قسم ضرورت نشته. آسان تاسو ګوګل کروم ته بلال شئ او الته تاسو ټریډینګ ویو سرچ کې هغه کې به چارت کولو کې کمپلیټ ویډیو ټریډینګ ویو چارت په تاسو څنګه ګوره او د هغه د کتلو طریقه څنګه د هغه به کمپلیټ ویډیو تاسو ته ملوشي او هغه به تاسو په هشه چې ټریډینګ ویو مونږ څنګه ګورو په دې تاسو ته کمپلیټ ویډیو را روانه ده په سیبا تاسو ګوره. نو یک نمبر زموږ سره دی ټیکنیکل انالیسس. ټیکنیکل انالیسس مين دا دی چې مونږ مارکیټ کې په انډیکیټر سره او په دې کینډل سټیک سره په مختلف ټایم فریم کې سرچ کو ګورو چې یو هفته مخکې مارکیټ کم طرف ته او نیکسټ مارکیټ موومېنټ کم طرف ته دی د لپاره ته پراپر لرنینګ او دا غي سره د پریکټیکل د کولو نه بعد په 4-5 میاشتې کې ته آیډیا راتلی شي چې دا مارکیټ اوس کم طرف ته تک پکار دی او دا سيزونه هغه څوک د کوي چې هغه ټریډینګ ایز ا بزنس کوي څوک چې ټریډینګ ایز ا گیمبلینګ کوي هغه وختي تور بس یو سیس د کیو د بل چا سیګنل فالو کوي او غټ ټریډ لګي او خپل ډیر غټ نقصان وکي نو لومبي زده کې دا غي نه بعد بیا د دې طرف تراشه زده کړه ډیره زیاته مهمه ده او کو تاسو وایي چې موږ سره دومره ټایم نشته ټیکنیکل انالیسس موږ نشو زده کولای نو بیا یو ښه سپورټ او ښه منټورشپ جوائن کې او دا غي سیګنل چې کمپیرډ سیګنل وی یا فری سیګنل وی نو هغه تاسو لګوي خو ریسک مینجمنت ځکه ریسک مینجمنت باندې به هم کمپلیټ ویډیو تاسو ته ملو شي ان شاء الله او زموږ چې کمپیرډ سیګنل ګروپ ته دا غي لپاره او د کورس ډیټیل معلومات لپاره ویډیو لینک تاسو د کوم ډسکرپشن دی په دې کې تاسو ته لینک ملاوي دي چې باغې باندې موږ سره رابطه کولی شئ او چې کوم واتس اپ نمبر دی په دې هم تاسو کانټیکټ کولی شئ. دویم زموږ سره راځي فندامنټل انالیسس. فندامنټل انالیسس مين دا دی چې تاسو د نیوز نه پته ولګی دا یا د فندامنټل لپاره موږ کوین مارکیټ کیپ یوز کوو کوین مارکیټ کیپ باندې هم تاسو ته ویډیو ملو شي او د فندامنټل مين دا دی چې په دې کې مونږ نیوز ته وګورو اچانک یو خبر راغی چې په بیت کوین کې چا دومره انویسټمنټ وکړو یا بیت کوین چا خرڅ کو یا ایتھیریم دی یا سولانا دی یا ډاچ کوین دی یا شیبانو دی یا سمره ایکس ار پی ټی ار ایکس سمره ادرې چې سمره مونږ سره ټي سی کوینز دي نو په دې کې څه نیوز رااله نیوز حواله سره چې مونږ مخکې کوم فیصله کوو دي ته مونږ فندامنټل انالیسس وایو. سنټیمنت انالیسس مين دا دی چې ستا ذهن یو فیصله کوي چې یار هفته مخکې د مارکیټ دی طرف ته او سایکولوژي په لار باندې ستا ذهن دا یو فیصله کوي
چې دا مارکیټ په دې طرف ته ځي، نو سایکالوجي ستاسو وایي چې دا مارکیټ دې طرف ته ځي، نو دې ته موږ سنټیمنت انالیسس وایو چې ذهني تور هم ته په دې باندې فیصله وکړي. نو ټیکنیکل انالیسس، فندامنټل انالیسس، ټیکنیکل لپاره زموږ لپاره ټریډینګ ویو چارت پکار دی، په ټریډینګ ویو باندې دا موږ کمپلیټ کتلی شو. فندامنټل لپاره کوین مارکیټ کیپ ته په دې په ډیټیل سره تاسو ته ویډیو ملو شي، او دا ټیکنیکل فندامنټل څه ته وایي او زموږ لپاره کم انالیسس پکار دي. نو په دې چې کوم معلومات ما تاسو سره شیر کړه، نو امید دي چې په تاسو به په دې باندې پوه شوي یې. ټیک شو جی. مزید د کم کسان هغه چې هغه انالیسس کمپلیټ کورسز کول غواړي، نو دا غي د لپاره تاسو داسې کولای شئ چې زموږ سره کانټیکټ هم کولای شئ، زموږ په دې نمبرز باندې، په دې جیمیل باندې. او زموږ د کورس دا ډیټیل چې زموږ کورس د هرې میاشتې په اخر کې د 15 تاریخ نه والا تر د 1 تاریخ پورې په دې کې مونږ اډمیشن کوو. دا غي نه بعد زموږ اډمیشن دا بند وي، دا نه بعد مونږ اډمیشن نه ورکو. زموږ د کورس چې کوم ډیوریشن دی نو هغه 2 منثس دی، او چې کوم انرولډ سټوډنټ دي نو هغه ته مونږ د خپل پیډ ګروپ چې کوم زموږ سیګنل ګروپ ته پیډ پاغه کې لایف ټایم د لپاره 50% دا مونږ هغوی ته ډیسکاونټ ورکو. صحیح شو جی. او د کورس حواله سره پاغه کې مونږ پورا کمپلیټ ټیکنیکل انالیسس تاسو ته وایو. او کو تاسو وایي چې مونږ صرف باینانس باندې ټریډینګ یادول غواړو، مخکې د بل چا سیګنل یوز کوم، نو د فری سیګنلز لپاره تاسو زموږ د ویډیو په ډسکرپشن کې کوم لینک دی په غیر رابطه کولای شئ، او تاسو د موږ فری سیګنل هم یوز کولای استعمالولای شئ، او د نه فایده غوښتلی شئ، او پیډ ګروپ لپاره هم تاسو زموږ سره اډمیشن کولای شئ. د نه علاوه چې زموږ نور کوم کورسز دي او زموږ سرویسز دي، هغه تاسو کتلی شئ، د لپاره هم تاسو میټالینګ سره رابطه کولای شئ. ټیک شو جی. د کورسز حواله سره څومره معلومات او ما تاسو سره شیر کړل، زموږ د کورسز او د فری سیګنل او د لپاره ډیټیل تاسو په دغه کولای شئ رابطه، او د پیډ سیګنل او د کورس حواله سره دا خبره یاد ساتئ چې هغه به زموږ د 25 تاریخ نه والا د 15 تاریخ نه به زموږ تر د 1 تاریخ پورې هغه کې مونږ انرولمنٹ کوو، دا غي نه بعد به زموږ انرولمنٹ بند وي، بیا به نیکسټ تاسو د 25 تاریخ پورې 15 تاریخ پورې انتظار کوئ.